د بغلان له سیلاب ځپلو سره د کندوز د خلکو مرستې دغه مرستې د سر دورې ښارګوټي د اوسیدونکو له خوا په بغلان کې د قربانیانو له کورنیو سره شوي دي. د 217 عمري قلی اردو انټرنیشنل موټر بغلان ولایت ته د مرستو بارولو او لیږدولو ته چمتو دي. کمپل جدید است، کمپل‌های مستعمل است، لباس زنانه است و دیگر پیکنیک است، بعضی فرش است و بعضی لیاف و تشک و از این قبیل است که از طرف مردم اهالی شریف کندوز بخصوص مردم سر دوره ناحیه 5 و کلسایبای پسری سر دوره و کلسایبای دگانه سر دوره و دیگر مسجد عربای بندر امام صاحب چرمگری و بعضی از بلوچی فروشای شهر کندوز و ماشینکارای شهر کندوز با وسیله دوستا جمع‌آوری شده که تقریبا در حدود مبلغ 2 لک افغانی بالاتر پول نقد بوده و دیگر جنس بوده که معادل شاید 5-6 لک در مجموع بیشتر شود که این از طرف مردم صورت گرفته. البته ابتکار اما شورای مردمی فلول مقیم کندوز انجام دادن. په ورته وخت دینی عالمان له زیانمنو شویو کورنیو سره د خواخوږي په موخه د خلکو دا ډول همکاري اړینه بولي او وایي چې هر مسلمان د بل مسلمان پر وړاندې مسؤلیت لري څو په ښه او بده ورځ کې د یو بل لاسنیوی وکړي. تعاون و همکاری یک بنیاد اساسی دین مبین اسلام است، از جمله شعائر است. الحمدلله تمام برادرای مسلمان موافق می فرموده الله ذوالجلال و همچنان موافق دستورات نبی اکرم صلی الله علیه وسلم عمل کردند که همین ترتیب کمک های مالی را پول نقد و لباس و همه کمپل و لیاف همه چیز برای برادرایشان دریغ نکردند. بل لور ته د ګذر وکیلان چې د دغو مرستو په راټولولو کې فعاله ونډه لري د اسلامي امارت له مسؤلینو او په ځانګړې توګه د کندوز له ملکي او نظامي رهبرۍ څخه بغلان ولایت ته د مرستو د انتقال لپاره د وسایطو برابرولو له امله مننه کوي. ما جا داره که از امارت اسلامی از شخص قماندان سابق الاردو که از روزی که همین حادثه در اونجا صورت گرفته از امون روز تا به این روزه شب و روز اینا تلاش کردن، زحمت کشیدن، به محل واقع هم رفتن. همچنان یک 2 دانه وسایط لاری به نام انترنشنل در اختیار ما گذاشتن که ما امروز عملا شما میبینید که موترها را بارگیری کردیم به طرف بغلان در حرکت است. دغه مرستې په داسې حال کې شوي دي چې د کندوز ولایت مرستیال او سرپرست له سیلاب ځپلو سره د بشري مرستو د یو کاروان په رأس کې بغلان ولایت ته تللی و او له بلې خوا په کندوز کې د سیلاب ځپلو کورنیو لپاره د بشري مرستو د راټولولو لړۍ لا هم روانه ده.